عزت مند لیدون کو اوریدون کو د مینې او اخلاص سلامونه ز ستاسو په خدمت کې خپل یو نظم وړاندې کوم چې عنوان دی لټون. ما د دنیا د فلسفو په هر کتاب کې کتو ما د دنیا د فلسفو په هر کتاب کې کتو داسې یو ټکی چې زما زړه لا قرار راکی. ما د دنیا د فلسفو په هر کتاب کې کتو داسې یو ټکی چې زما زړه لا قرار راکی. ما د لفظونو د مانو نه معنی وویستلې ما د لفظونو د مانو نه معنی وویستلې په دې جذبه چې دا تالاش په سیدبار راکی. ما د شعور د استادانو نه پوښتنې وکړې بخنه واړم ما د شعور د استادانو نه پوښتنې وکړې په دې باور چې څوک به مالا پوره لار راکی. خو دغه ټولو فلسفو مالا دوکه راکړله هسې خبرو د استاد فقط نشه راکړله. ما یو جذبې پسې تر لرې منډې ووهلې ما یو جذبې پسې تر لرې منډې ووهلې ما یو احساس د زندګۍ په سره غرمه کې کتو ما یو جذبې پسې تر لرې منډې ووهلې ما یو احساس د زندګۍ په سره غرمه کې کتو ما یو واس پسې نارې او چغې وویستلې ما یو سرور د خپل وجود د دشت لمحه کې کتو زه د تیرو ځپلې فکر د رڼا په خاطر هغه یو کیف د چا د نوم په توره شپه کې کتو خو زه د خپل عقل کور ته هغسې تنها راغلم زه د خپل عقل کور ته هغسې تنها راغلم لکه یو ورک تصور ذهن ته په شا راغلم. زه د دنیا په ګوټ پیرونو باندې وګرځېدم زه د دنیا په ګوټ پیرونو باندې وګرځېدم د ګل رنګونه ډېر وو هم د ګل مخونه ډېر وو. ما د ښایست ټکې یوه معنی یو رنګ غوښتلو ما د ښایست ټکې یو رنګ یوه معنی غوښتلو ما د ښایست ټکې یوه معنی یو رنګ غوښتلو زه ډېر تر شوم د ښکلا سوري کدونه ډېر وو زما یو عقل وو چې بیل بیل مې ویشلی نه شو زما یو عقل وو چې بیل بیل مې ویشلی نه شو زما د لوی حیرت یوې تنې سرونه ډېر وو. نو ما دو ټکي محمد او محبت یو کړل نو ما دو ټکي محمد او محبت یو کړل او ټول خیالونه مې په دغه یو جذبه دو کړل پریشان فکرونه مې په یو نقطه راغونډ شو داسې پریشان فکرونه مې په یو نقطه راغونډ شو داسې لکه یو ډېر ستړی ستومانه چې منزل عمومي هغه یو سوال چې سرګردان وو په لټون د جواب هغه یو سوال چې سرګردان وو په لټون د جواب لکه آخر چې په رښتیا سپېزلې حل عمومي. ډېره مننه.